شروعات په دینو کو بارا سنگو تی گسا شیوتا ہوئی سارا اسے رکھا سا دینو نا پارک دی پارک او دا بکی وارو دا او دا بلپونی دی بلپونو پاس هم واری دا گروه پیرا دا بلپونو پاس را خدای چی را جو خیم کم نتا دا گروه او دا مخاما خواه بنگلی گونتی را او مون چی کم بنگلی کیو خواه دا مخاما خواه دا روچه تا نا کوټه کې دی دریم نمبر او څلورم نمبر او وی وبو کې راغ ملک دم کوټه کې دا یک نمبر کوټه دی نا پکې ونه نه نا قبرونه دی قبرونه پاسم اور پرتا دا نا قبرونه دی مکمل اور کی پټ دی ها او نا د سګتیشه زما عزیزانو دا وګورئ او دلته دی خشته خشته لا کو دراشه او چکرې وخی پاتې دنیا درو کې قسم نه پوره کیږي اوري نا ګور سم مالی شو پوی نه ختی ته پوي سنگه یار خیلی جوڑی برابری طبیعت خیلی آه محامق بنگلیش تخکاری دیکی مونگیو لین کوچ پکې را روان دي
خوړل دي خوړل ډیر مزیدار دی کې یار خوړو خوشته پر بانکی نی غرون د چیزې لپ کوم پکې ملاوي کې هغه مخامخ الله نو مرګري دی دکان کې ناسي ځان ګرمي تا به ویډیو غان رولې کنه اوس په درځي ها خو یو شی به پس او یخنی دا ووري وري ګو نن به کې لپ هغه هغه جنریټر غون دی او نمه هم خواله جیب باید.